السلام علیکم زم ګرانو کتونکو ستاسو سحر خان او یو ځل بیا زرا روانم دوبۍ ته یو نوی شو د پاره یو خسته کاس سره او زب ستاسو انتظار کوم تاسو به خامخا راځئ زه تاسو ته د شو ډیټ ویم چې کم کم ډیټ باندې زموږ شوګانې دي زموږ اولنی شو د 6 دسمبر باندې جمعرات په ورځ شیرزاد حال سونا مارکیټ دوار نشاته نیه روډ فجیره کې دویم شو د زموږ په 7 دسمبر جمعې په ورځ النخیر جوازات نشاته مصری کلب کې په رسول خیمه کې او دریم شو د زموږ په 13 دسمبر جمعرات په ورځ سیټی سیزن هوټل نشاته الین کې او څلورم شو د زموږ په 14 تاریخ باندې 14 دسمبر باندې پنځمه زموږ په 20 دسمبر باندې دا شپږم شو زموږ په 21 دسمبر باندې دا زه به ستاسو انتظار کوم تاسو به خامخا راځئ